سونیا وقار د خپل کور په پخلنځي کې بوخته نه ده، بلکې په خپل رستورانت کې د میلمنو لپاره خواړه پخوي. سونیا وقار د خیبر پختونخوا د جنوبي ضلع بنو سره تعلق لري، خو د تیر یو نیم کال راهیسې د سوات په لرې پرته سیمه کالام کې د خپل خاوند سره یو رستورانت چلوي. وای په رستوران کې د اشپزۍ د دندې تر څنګ اداري چارې هم پر مخ وړي تر څو خپل کاروبار ثبات کړي. ما ته داسې فیل شول چې دلته لکه فیمیل هم نشته دی او دلته لکه داسې د خوراک ټیسټ هم نشته دی چې یو مونږ چینج راولي کې بي کې کې او دلته زه د خوراک ښه ټیسټ ورکوم نو انشاءالله زمونږ به ډېر ښه هغه جوړېږي نوم به جوړېږي. نو هغې نه پس مونږ دا یو زمونږ کې بي کې کې دا یو لیټیسټ لپاره چینج هم دی او دا زما دپاره یو چیلنج هم دی. په خیبر پختونخوا کې د یوې ښځې په توګه د رستوران چلول د پښتنو د دودونو پر ضد کار ګڼل کیږي. دغه راز سونیا وقار هم له ډېرو ننګونو سره مخ وه. بېلګه له دې، په کال 2022 کې د سیلاب له امله د هغې یو رستورانت په بشپړه توګه ویجاړ شوی و، خو هغه بیرته پر خپلو خپو ودرېده او اوس خپل واک ژوند کوي. مشکلات نه پس علاقات اوس ډېر زیات، لکه زمونږ چې کوم توقعات وي او زمونږ کوم خیالات وي هغې مطابق لکه مونږ هر څه را کړل. خو زه ډېره خوشحاله یم دا زمونږ خیبر پختونخوا چې څومره هغه دي، څومره عوام دي، هغه زمونږ ډېر زیات عزت کوي او ډېره حوصله افزایي کوي. او شکر دی، زه ډېره خوشحاله یم. یو عمومي انګیرنه شتون لري چې خوندور خواړه پخول د میرمنو مهارت دی، خو پیرودونکي چې دلته راځي د دې رښتینې احساس ترلاسه کوي. اسلم خان د مومند ولسوالۍ سره تعلق لري او هر کال کالام ته سیل لپاره راځي. هغه د دې رستورانت د خواړو سره سره د میرمنو د رستورانت چلولو رجحان ستاینه کوي. لکه چې دا زنانه مې ولیده او د دې همت او د دې حوصله او د دې کانفیډنس مې ولیده، ډېر زیات خوشحاله شوم چې دا دومره حوصله یې کړې ده، دومره ځان یې دا کړی دی او ډېر په عزت طریقې سره خلک ډیل کوي او ډېر په عزت طریقې سره لګیا روزګار کوي. او دا د دې نور خلکو لپاره یو نمونه هم ده، یو مشال را دی چې نورې زنانه هم دې ته راشي. د سونیا وقار په وینا هر پیرودونکي چې دلته راځي یو مثبت تاثیر پرېږدي او د هغې د روزګار ستاینه کوي، حکومت هغې ته لا نوره حوصله ورکوي. زمونږ لپاره ډېر چینج دی، تاسو دلته ولاړې او مونږ ډېر خوشحال شو. دا زمونږ هم یو سوچ بدلېږي دی سره، که نه چې زمونږ لوڼه او زمونږ خویندې هغه ډاکټر هم دي، انجینیر هم دي او یو پکې شیف هم راووتله، نو ډېر ښه ماشاءالله، ډېر ښه ښکلی کمنټس راکوي. په یو سیلګری ځای کې د ښځینه اشپزۍ سره یو رستورانت د دې سیمې د نورو میرمنو لپاره یو مثال دی چې هغوی وهڅوي تر څو خپل هنر او مهارتونو کارولو سره یو ځواکمن ژوند پیدا کړي. شاهین افریدی، امریکا غږ، کالام.